देखिए प्रोफेसर वजोदा में प्राइवेट काली के सबक मासमान दखेमा उस गिरानी राशि हाँ हुकूमत गिरान की नदा दुकानदारान अखबरा से गिरान की जस्त से गिरान का मास हुकूमत को दी नहीं कहोले नहीं दी हुकूमत फ्री दी और मुन के आदिल बादशाह दिल मुकरर की लाला पर खार के सारदान शता वल्ला रोर में माता हो पके सना खारी जसो पके وای تامرا لړو وو یارو کې ستا خو ننګیس نه دي اما خارج ورته ګرانی نه لري د سارزان شته په دې خار ګرانی غونډه نه مونږ د بدریزي کې مونږ سټوډنټان یو د بار نه راغلی یو د هر شیز مونږ د بدریزي سره ګرانی ده خډه را ګرانی ده سارزان پکې شته هیڅ سم به یار نه شي سره وای کنه کاکا جی دا راته وای تا خو پر ځواني تیر کړي ډیر بختور وي زمون په ځوانو باندې اور لګیدلې ګرانی ډیره ده چاره ته وی ارزانی به شي رښتیا زه ته دوکان ها هم پکې سوزي मतलब टमाटर دا مې لري کبال دا ټوپې موس په اولو په 10 ملي دا په 50 شو نو زار ځانې کم ده نه راشي ا دی کپ لګي خار ازه ما سره ارزانی دا راجا ارزانی دا ارزانی دا ارزانی دا او په خوب په خبر کې بارزانی پیدا کوم ګرځم بارزانی شتا دې درو وې یارو کې په دې خار کې ارزانی شتا نو لا نشته بګه خار وی خو بسې نشته بګه کم درو وې کاکا جی په دې خار کې ارزانی شتا لا چرته دې یار خلق ډیر څنګه دي ته کروغه کاکا جی تم دروغه خار کې سارزان شته روکی نه جی نه څه خو بارزان نه کوي نشته هر څه ګران دي په دې خار کې څه ته سارزان شته کاکا جی ارزان خو شب نه ملایې دي نو کې تو غونو کتون کو ما د خپل ډخنه کوشش وکړ چې پر خپل خار کې تاسو ته پر ارزان څه پیدا کړم زه بخنه غواړم جی چې زه پاتې رااله په اوسو سيزونه ډیر زیات ارزان دي جی پر خار کې او داغي دعوت زه تاسو نشم درکول چې راشي او تاسو داغي نه ګوتې ډکی ځکه چلته وخت ډیر زیات ارزان دي تاسو اخلې خدای دې چالم نور کې دلته تړته کې ډیر زیات ارزان دي تاسو اخلې خدای دې دبنه کې دلته بمونه ډیر زیات ارزان دي دلته دولت ډیر زیات ارزان دي الله دې نه درکې اللہ دین دا ارزانے نو ساتے دلتا دا اولس تذلیل کو ډیر زیات ارزان دی دلتا حکومت ته دا اولس په حکومت باندې ڈاکا چول ډیر زیات ارزان دی عزت مند دلتا کې خورا دلتا کې لوټی دلتا کې خشاک دلتا کې غنی هغه ارزانی ندی هم په پیسو خرسیږي ما په خپل خار کې د هر یو شړی نه دا تاسو کو چې څو کو مال دا جواب راکې چې په دې خار کې بس ارزان وی په زما په دې خار کې سم ارزان نشته خصوصي زنه داسي چغه زمون په وښ کې دغه ډیر زیات ارزان دي خو دا غینه موږ لري شي وي او غاده الله ذکر د ډیر زیات ارزان دي سو کې کوي الله ته نزدې کړه ډیر زیات ارزان دي سو کې کوي په دین اسلام باندې چي دل ډیر زیات ارزان دي سو په چليږي عزت مند صدا وجه خونه د چنن په باندې دا کوم قیامتونه را روان دي صدا غي دا وجه خونه د چنن زمون د خپل دین نه لري موږ د خپل خدای او رسول د لار نه لري صدا وجه خونه چې نن په مونږ باندې داسې ظالم حکمرانان مسلسل شوی دي چې زمونږ نه هر لار خطا کړي خبره ده سوچ ته جی ساسو ګربایو سو بیانت مازی ستاسو نه جاته پټیر بخون کی رب عزوجل مسپاره